ګوره زما بچی دل دلی دی واٹ یو وړکې او غټ What the hell are you doing? Yella kada sake. Da kam kar ke selate. Yar plar me wi wi zaman num de pakhav rak milaw kro. Sar nakhtem bas aga mindam. Yes, no, very good. Yes, no, very good. Has dash for mara? Ale kata na shaki. Yes. Aw sabak wai? No. Plar ta diwam. Very good. Aruna bachi, ta chinen result show singa chali show. Ere dadi, kuzo pahu number pashi am nusta lena basavi. Bachi zo khuba da khushale ne samli wani kedam, samli wani kedam. Bade ne khuya redam za kahu pel show. Zamung bathroom da dre da kon po de. Ha zamung sarap ka mod da las lako de. Bachi am chikam pati da zo kana ka da 3 crore rupo de. ये नंबर एक मेरा कर लीजिए काजी आजम कॉलेज ना खबर है कोमा पाजी नंबर सुन सुन 878 और 364 नंबर ही पाजी नंबर को मुंगला बाचा खान मरकज के अंदर पकड़ के किनरा तो उकड़ा इंतजार दोलस बजी बदर जम लकदम हजावेद बचे तपास दार तू आए छे इमरान खान नमक के वजीर आजम सो को नवाज शरीफ सर शलवार कमीज دوستانو زمان پزڑیو غٹ ارمان دے دس ارمان بس چی خمی وات زامن وی او دا ټول میان دی بیل بیل وی جاویدا دا تور جامو والی جنی نه دا اوا زمانه زمانه نه ما نه بلا سی اشنو جامو والی دا جنی نه او دا دی دی یار دا دی نو دا بلا سی ما دا سرو جامو والی دا جنی نه دا دی دا دی رور دا دی رور ای دی بی خو باسا دا نه وی دا نه وی دا Welcome, sir. دوبارہ 1100 کی 1100 کی 1100 کی 1100 موبائل کی گیمونا ٹک ٹاک کی فلمونا دانا دانا پیسونا موبائل کی گیمونا ٹک ٹاک کی فلمونا دانا دانا پیسونا دا بورڈ ایگزام دا نافی پاکٹ یو گئی ڈونا ریزلٹ سلیکشن ٹیم دے چکا اولا پکالارا 1100 کی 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 1100 کی
یارا غریبانان د پاره سکول جوړیږي لګ امداد وکي رورا سیخانه په ما واچو کی رورا سیمنٹ په ما واچو رورا مزدوران په ما واچو ہاں بھائی جان پے میں دلا قتل ہے یار ڈیر زیاد خستہ دے پیور جرمن شیفرڈ دے الوی ویختو والا ڈیر زیاد خستہ دے تصویر ہی راولے گا کنا تصویر میرا تصویر خما سر نشتے ہو بھائی جان خپل تو لے گا سلام علیکم وعلیکم السلام جی دا خیبر نیوز زید کنا او دا خیبر نیوز زید خوستا سنو یرا زمانو خو جاوید زاده دے دلته سلر اغلی یرا جی استاسو اغا بیگم سیب چی پا خبرونو کے اخیر کیوی مونگ سر اوسی گے زاغی پسی اوسی دو لر اغلیم نا نو سنگ او سکول کی تکڑاوی لگا سنگ چی ما غنیو رمان تکڑو ہونو دا بچاو دا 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 بچاو سر ناس بس سکول کې وکه چپړې هغه ما را سوالې وکړي ها یو دا ماشومال زمنګ خو دا چې کوم شی هم اخلم کنه برانډډ ز خپلم برانډډ اخلم نو دا غړي هم اتوار بازار کې لیدلې و او نو نه نو طلاق مال تال ته سکول ها جاوید زاده نه خبرې نه کنه نشی تماشی شروع کلی سگریٹ او نسوار وی دا پاسا صابون وام چرتا دے دغه دے راغی تراشا لے کدی خوا تا نشی شروع کلی دی نہ نہ منی تا پاسا کدا صابون وام او نسوار اوری کتا او وا سارا چ کم دے سگریٹ او جی داجی ابل چ بمرا چ ابل چ تے دے خوا کپ دے کی بسئی ا پیمبا ساتے کتب کے اے دے کو تصویر دا گم دسی باگو دے داجی دا زما واسکٹ نہیں داستا سو واسکٹ داس جنتی جنت جنت دے ماد پار فرختے زما کور پتا جنت دے میرا والے دلک تراغلو دو بوٹ ٹاپ کڑے دے پا 1100 کے 1130 نمبر یغشت دی مبارکائی تمو تراغلو تاو سر ملاوو جی بوٹ خما دا سے ٹاپ کڑے اسد بھائی چلا کا زخ پلا مزدور کار سڑے ما خو پرچیم ندی ور کڑی دے مردان بوٹ سرجیل دا پلازا جوڑی گی ما ایک کار کولو دویم چھت کی بنیادو نہ کنستل جی ما چې چوٹی شو پسې کړه دلم مردان بوډ ول आवाज را کوې چیر ته زی میدو حزم کور دا نو غوی او در ځان سر سره نمبر یو سر نو سره نمبر را ته پيو جيب کرا واشولې سی په بل کې او دا سه ما سره شاپور وغه کې کار کپڑے یا کپڑے دلر کې نو شاپور ما ته نمبر نو را ډکو دا هوتا دې کار جوړ کړي دې خوشاله پی نو بس خوشحال خو بنی ما جزل د جز کلی درو رسید ما دنیا ملمانه را غلی میډیا ول امر غلی وی تعالی ما اقبال ریکارد مات کړي دې نو ملمانه چرا شخام خا خرچی کی گی لکا جی ما بیگای صاحب کولو 3 کروڑ روپو خمش صرف گلاب جامان نوڑی دا سے 40 لاکھ روپو بسکٹ را غلی دی او دیر تاوان نموشل جی اس دا سا مشکلات تی بس مشکلات خدا دی جی لکا دی ما خوب نشت دی کادی ازام را دی جی بیگا خوب کرالو و غما تا ویوی چی ام بارک شوی لکا تا خود امرا غٹ تا پر شوی او دا سے پا بلش پرا دی جی خوب کی علام اقبال را غلی و غما تا ویوی تا دا دمرا نمبر سنگ غشتی وی تا با دی مان خوب نکی نو ما غسر جله کا لون دی دغه مو کومه ورته مې یاره جدی کې خدمه سه غلطی نشته دغه خو ما ته بورډ ولا را کړی دی نو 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 ظالم بچی نمبر مرا خپل شرورا دا لک ڈاؤن تیر شویو د دې استادانو نم هر سیر شویو نو بس کتل نه دی او نمبر ول ور کړی دی او دې دې زمون په وخت کې داس نمبر اغست وی 1100 کې 200 300 نمبر به اغستلې په عشق کې سکړی دی مړه ما
ما پښ کې خپل لاس رګونه پرې کړی دي تاسو کړی ما د لالا د پاره نسوار پرې کړی دي تم په کې وایې کې سکړی دي ما وای دومره قرباني بستا په مینا کې سو کور نه کی وا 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 مخ کې وایا دومره قرباني بستا په مینا کې سو کور نه کی او ما خپل چپل استا کوس کې سپیتا پرې خوي السلام علیکم جاوید زادہ سنگے خیر منجن تہ سنگے خے الک منجن یار نن نہ تڑیر زیات خوشال خکاری ول خیر خودے کنا یرا جاوید امان لومبے تن ہوا غستا امور لن فخ کولے گفٹ غست یار مال گورا کنا ماشاءاللہ یار ڈیر کولے گفٹ ول غست یار زبردست یار جاوید زادہ پ دنیا کی دوزی نے دس وی چل تو سمر پیسے خرچ کے کنا انسان لتے نہ خبا کی دس کم زین دی یار یو دا اللہ پلا رکی او دوی مور بچے پاگے خو پندش پگ میں آشتے لگی تو ہوا دے گیداری ہاں نسو ہنوی دری سلور مزدورانو لگو کار بزروش پس خبارا تکبر سلا پکار دے چی خیستا خیستا مخونا تو تخورو پیداوار دے الوگان والے پوری تازہ تازہ الوگان والے الوگان والے اے ماما ہاں تو ہو رسگولے خر سے اوے چ الوگان واہلے دولے تا تا پدر چ رسگولے دی کنا ما تا پدر چ رسگولے دی کنا ما چان والے راجے کی تو پتہ نشتا کنا دکا تو ککو می یار منجن زمان یاد خدے پا خوب ہی دلوارانو د خاندان نوا پا کیا کسانو مانو دم رغڑ دیکھ جوڑ کڑیو چ روجی بے پکے پخے کڑے نو ٹول کلے بپے مڑے دو یہ رکا گپ کو نہ لگے نا رشتہ وے مڑ سارا نیا بس دی گی خدے پاک دیو بخی زمانی کا مڑ غٹ زمیندارو سبزی کر لے وا یار دم رغٹ کا دوپ کے شیو کنا دم رغٹ کا دوپ کے شیو چ یو سارے پ مردان کیو او بل پپی خور کیو یہ لو کمان جنا دا دم رغٹ کا دوبے پخو بس کے استاد نیا پا گا دی کی خیر دے کنا جانی او مکہ ہوا لبلا ورکا